هیڅکله دا اته دردونکې پوښتنې له چا څخه مه کوئ. سلامونه مې قبول کړئ دوستانو. امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. دوستانو په دې ویډیو کې تاسو سره اته هغه خبرې شریکوم چې باید دا اته دردونکې پوښتنې هیڅکله هم له چا څخه ونه کړئ. نو د ویډیو تر اخره موږ سره ملتیا وکړئ او که زموږ چینل کې نوي یاستئ مهرباني وکړئ همدا اوس زموږ چینل سبسکرایب کړئ. اول، هیڅکله له یتیم نه دا پوښتنه مه کوه چې مور یا پلار دې کله مړه شوي دي او یا ولې مړه شوي دي. دویم، هیڅکله له چا نه دا پوښتنه مه کوه چې زوی یا لور دې کله یا ولې مړه شول. دریم، هیڅکله له بېروزګاره شخص نه د خلکو په منځ کې پوښتنه مه کوه چې ولې څه کاروبار نه لري. څلورم، هیڅکله له شنډې ښځې یا شنډ سړي څخه دا پوښتنه مه کوه چې ماشومان دې ولې نشته. پنځم، هیڅکله له هغه چا نه چې پر مخ یې څه داغ وي پوښتنه مه کوه چې دا مخ دې ولې داسې داغ دی، ځکه چې مخ د عزت او کرامت ځای دی او هیڅوک نه غواړي چې عزت یې تر پښو لاندې شي. شپږم، هیڅکله له میلمه نه مه پوښته چې ډوډۍ درته راوړم یا چای، بلکې له پوښتنې پرته که د ډوډۍ وخت وي ډوډۍ ورته راوړه او که د چای وخت وي چای ورته راوړه. اووم، هیڅکله د خلکو د خندونې لپاره په خپلو ملګرو ملنډې مه وهه ځکه چې دا ډیره دردونکې خبره ده. اتم، هیڅکله له خپل ملګرو څخه دا پوښتنه مه کوه چې ستا تنخواه یعنې معاش څومره دی، ځکه په داسې کار سره سړی سپک ښکاري او هغه به داسې فکر وکړي چې ستا د هغه په رزق او په پیسو نظر دی. ډیره مننه کوم دوستانو چې ویډیو مو راسره تر پایه وکتله. که خوښه شوې مو وي ضروري در سره لایک کړئ او له نورو همدغسې معلوماتي او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.